د شب قدر خاص دعا چې کومه ده، كما جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم ام المؤمنين صديقة بنت صديق حضرت عائشة صديقة رضي الله تعالى عنها ترخود اليد غداد عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قلت يا رسول الله أرأيت إن علمت أي ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال قولي اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. رواه الترمذي. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت فرمائی چما د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تفوس کو یا رسول اللہ ما ترى اخي مال خبر اکڑا کچرت ز پویشوما چې دا شپه کومه ده دا د لیلة القدر شپه ده په دې پوه شومه نو بیا هغه لیلة القدر شپه کې زه څه ووایم کومه دعا وغواړم وای جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویل چې بس دا دعا غواړه چې اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. يا الله تدير معافون كي ذاته لوی کریم مهربان ذاته او معافول تخوخوي عفتا تخوخدا بس زما خطاگانی زما گناہ معاف کړه کنه.